چې دلته یو دکان والا دی هغه په کرایي باندې په ایجار باندې خلکو له دکانونه ورکوي، نو د کال ایجار یا د کال کرایي مثال کې هسې مثال زه د خپل طرف نه یم لکه 10,000 روپۍ دي، نو بیا داسې وکړي چې هغه ورته په میاشتو کې تقسیم کړي چې میاشت میاشت کې راکوئ. خو اوس چې ما چانه دکان اخیستې دی هغه ماته دې پرېږده، وی که تا د دو میاشتو پیسې ډکې کړې نو د درېیم ځنه نه اخلمه، یعنی د دو میاشتو راکړه په یو ځای د درېیمې میاشتې ایجار دنه نه اخلم، او چې دا درېیمه میاشت ختمه شوه نو بیا به موږ هغه زوړ ترتیب ته واپس راواړو، بیا به د هرې میاشتې ورکې، نو دا کار به جایز یو که نه؟ الجواب په نن سبا زمانه کې زیم چې کم رور د حلال او د حرام و تپوس کې د خدیندار سړی دی که انده دیسی زمانه را گلی دا و حدیث کی چی کم خواه شئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو زمانه پا خلکو را روانه دا چی صرف با پیسی جمع کول مقصدی حلال و حرام تو پا کسوک نگوری، نو چی نن سبا یو سڑی دا حلال و دا حرام و تا پوسکی نو دا دا دیر حد پوری خس سڑی دی. اجاره ستاوی گورا پارا بی کی اجاره پختانم اجاره تکی استیوالی کتب کرائی بانی چال دکانو ورکیز مکہ ورکیز او هغه دې سي چې یو خاص مدت پورې په هغې باندې اتفاق وشي. خاص مدت څنګه؟ لکه 2 کاله به دا ځمکه زما سره یا 2 کالو پورې به دا کور ما سره یي، 2 کالو پورې، 3 کالو، 5، 10 پورې، څومره پورې دوی هغه عقد لیکي 10 کاله به دا دوکان زما سره یي. د هغې په مقابل کې دې ته فایده لري د دوکان نه د کور نه، دې په مقابل کې دې چې کوم د دې کرایي ده اجرت دی هغه دې ورکی. بیا کله داسې وشي چې دا مالک د دې ځمکې او د کور د دې مستاجر سره چا چې په ایجار دا ځمکه او دوکان اخیستی د هغه سره داسې اتفاق وکړي چې دا پیسې خو په یو ځای ورکول ګرانې دي، نو ته به دا په قسطونو کې راکوې. لکه مشهور دا لکه دلته شپږ میاشتې بعد پیسې ورکړی کی بازی په کې میاشت په میاشت کې یاره میاشت په میاشت به پیسې راکړي. اصل کې دا قسطونه چې کم دي دا په دې مستاجر باندې د مالک قرضه ده خو نیټې پورې ده، قرضه نه ده. څنګه قرضه شوه؟ اتفاق د څه شی؟ نو قرضه یاره ته نږدې ورغلی وی که یو بله خبره دې ورسره کړې لکه ما دا قره شو نو قره څنګ شو په څه قره شو؟ عقد شوی دی. اصل نقطه دې لرالي چې کاله پورې دا ځمکه ستا ده، صحیح شو که نه؟ نو کاله پورې چې دی دا ځمکه الي او فایده تې الي خو د دې به څه ورکوي که نه؟ دا په ده څه شو؟ قره شو که نه؟ اگه او تا بل سهولیت داور کو چی دا قرز ماله لگ لگ را کوا، نو دا پا زمکی قرز ده وس دا مستعجر چا چی دا دکان یا زمکا پا ایجار اگست ده دا پا زمکی قرز ده دا مالک دیسی جده کنه نه مالک کو تا دا وی چی پا دی قرزو که دومر را کوس دومر با دا بگی معاف کم. دا مسلم امخ که روزو که بین کرده و چی دیت فقهاوی اهل علم وی دا مسئله دا ضع و تعجل دی نوم دادی ضع و تعجل. ضع و تعجل معنی سده پیسی را تکمی که زبدله وست در کهو لکه یو کس پا تا بانی قرز دی تا تی قرز را کس تا ایش پا گمیش تول دری با میاش بعد اگه تا توی رزماغ پیسی تاو توی پیسی کمی که وست بلده در کهو دوانو طرفینو تا فایده دا دی مالک تا څه فایده ده؟ پیسې میلاو شوې. دی بل تا څه فایده ده؟ بوج پی کم شو هغه ته د هغه پیسې زر میلاو شوې په ده بوج کم شو. راجح قول دا دی تحقیقي د محققینو چې دا قسم معامله جایز ده په دې کې او په سود کې ګورې فرق ده. بعض وایي دا سود نه نه دې کې او سود کې فرق ده. په سود کې خو پیسې زیاتېږي دلته څه شوې؟ دلته کمی شوی یعنی سود کی داری ستا پا یو کس بانی قرض دی
نیټه پوره شو ته بس اور لکه زمانه پی سی راکه کنه راکه هغه یو میاش را ته زیاته که ته تو یو میاش به ته زیاته کم غور سره 500 روپۍ براکه کمی شو کې زیاتی شو زیاتی شو خب هغه بوج کم شو کې زیات شو زیات شو او دې ځکه طرفینو ته فائدہ ده زیاتی شي خو نه دي کنه بلکې کمی شو خو په دې کمیدو کې مالک ته فائدہ ده لکه اوس یو سړی دی د ده په بل کس باندې 500 روپۍ قرض دی او په کې نیټه کال یښودی شوی او د ده میاشت بعد یعنی ډېر سخت ضرورت راغی ډېر زره 1000 روپۍ پوت کال بعد بده به څه کوي نو دې ټیم کې فایده ده دا میلاو شوه چې ده ته پیسې زر میلاو شو یو سړی به چې دا خو د ده پیسې نو ده ته څه فایده میلاو شو دا خو بس هم ده ته میلاوی دي ګوره المسلمون على شروطهم حدیث کې درځي مسلمانان چې کوم شرط ولي کې به پوره کوي د پیسي د دوی خوده واپس بدته کال بعد ملاوي دي عقد شوي دي نو دي ته فائدې ملاو نه شو سید پیسي د دي دا به کال بعد ملاوي دي هغه د میاش بعد ملاوي شو اده ته 15 شپږ میاشتې بعد نو دا کار چیرې د څه دي دا جایز دی خدا اخرنه سوال بوالو دی ورو سوال کړی دم قرض مبارک دی چې ما یو کس له قرض ور کړی دی مال بوالو ور کړی دی یو نیم کالو شو او اتفاق په دې شی چې درې میاشتې بعد به درکو اوس وی چې زما سره ځمکه ده خرڅوم خریټ برای شي خریټ برای شي او کیسه ده کیسه روانه نو که زه د دې پیسو په بدله کې دنه د ځمکه والم نو دا به جایزي او که نه ځکه چې دنه خو دا ځمکه نه خرڅېږي ملک حالات ګډوډ دي ځمکې څوک اخیستی شي نو که زه له دنه دا ځمکه قرض وکړم دا به جایزي او که نه جواب اول خو دا مسله یاده کوي چې د چا نه دې قرض واخیستو نو هغه نیټه چې کله پوره شي کوم باندې اتفاق شي هغې که ورکول پکار شي لازم دي چې ورې او چې څوک سبا بل سبا کوي دروغ او دوکې کوي دې په لویو ګناه کې واقع دی ځکه دې باره کې سخت وعیدونه راغلي دي کور رسول صلی الله علیه وسلم به جنازه په هغه چا نه کوري چې په چا باندې به څه و قرض به ودانې چې کافر دی نورو ته به ووي تاسو کې کافر به صحابه کرام هم نه کوله خو دا صحابه کرام یې یرول او مسلمانان یې یرول د قرضو د مسلې نه چې ګوره قرضو دا خبره معمولي مه ګڼئ ګوري دویمه مسله دا ده اصل دا ده اصل چې په څه شي کې دې قرض اخیستی دی واپس هم عقه ورکوي دا اصل دی خو که چېرته د داین او د مدین یعنی چا چې قرضه ورکړې ده او چا چې اخیستی ده که چېرته د هغوی اتفاق راشي په ځمکه باندې یا په ګاډي باندې یا په بل څه باندې چې یاره د پیسو په بدل کې په چا چې قرضه د هغوی زه بدله دا درکم او د چا چې به قرض دی هغوی صحیح درای که نو که د دې دواړو په اتفاق راشي او دوی پرې راځي نو بیا پکې څه حرج نشتی خدای دپاره یو شرط دی ګورئ شرط دا دی چې دا ځمکه چې څوک الي دا به د هغه ورځې په ریټ باندې الي دې کې به ظلم زیاتی نه کیږي نه د ده سره نه د هغه سره دا سینه په چا چې قرضه ده دا ځمکه مثال کې د 500 لاکو روپو ده او هغې ورته دا 2 لاکو حسابوي چېرته دا خو ډېره ګرانه دروغ ورته وایي دا حرام دی ښه د چا چې په قرضه ده هغه ځمکه د 500 لاکو ده او دی ورته مثال کې پیسې ډېری چېرې زما هغه د باندې ډېرې ده او دا خو لږه ده او ریټې را کم کړو دې لپاره چې بده ظلم وکړي دواړو طرف ته دا حرام دی دغه ورځې چې کوم ریټ چلیږي دغه ورځې د ځمکې چې کوم ریټ چلیږي چې د څومره مناسب ریټ وي هغې کې به فیصله وشي